أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وكذا داغركم أو دسماتي القهقهة خنداي قهقهة في كل صلاة فهر المانزكي ذات الركوع چې خاوند د رکوع د المنز و سجود د سجدي چې په کوم مانځ کې رکوع او سجده کیږي په دغه کې کچا په زور وخندل دغه چا او دس تنقضو ماتیږي الوضوء او دس دغه چا یعنی په دا خندا سره د او دس ماتیږي و صلات او المنز هم ماتیږي جميعا ټوله سوام برابر خبر د کان کو عامدن په قصد سره وخندل او ناسین یا په هیر سره کې په هیر وخندل هم او دس المنز دواړه ولاړه او کې په خطا سره وخندل هم او دس المنز دواړه ولاړه وین قهقه کچیر وخندل په صلات په المانځ کې جنازه د جنازه په المانځ کې وخندل او په سجود د تلاوت د سجده تلاوت سجده کول په دې کې وخندل لا ينتقضون ماتي وضوء او دس ده یعنی د او دس په دې باندې ماتي ول د جنازه په المانځ کې سجده نسته رکوع نسته او د سجده تلاوت چې د یوازې سجده د رکوع نسته ورسره نو په دې کې او دس نه ماتي او په المانځ سماسه و چې رکوع سجده پکې هغه او دس ماتي او المنظم لاړې د میانه وإنما كثير بدوس في صلاته في المانزك ثم ورست قهقه ويخندل فسدت فاسد دي صلاته المنزده ولا ينتقض وضوءه او دس نه ماتيج یو سړی په المانزك بدوس په المانزه ولار دی بدوس باره بیا وخندل چې وخندل په دې باندې المنز فاسديج او دس نه پماتيج ذکره ذکر کړی دی په الاصل په اصل کې یعنی په مبسوط کې هم دا ذکر شوی دی وقال ویل دی په المحيط په محيط کې ویل شوی دی فسدت فاسد دي صلاته المنزده ووضوء او دس دواړه ولاړه هغه او دس المنز دواړه د و به په دې سره اخذ عامه المتاخرين عام متاخرين او علما هم د دې څخه په دې خبر باندې اخذ کړی دي و ان قهقه کچیر وخندل الصبي یعنی صبي کشنی وخندل په صلات په المانځ کې لا ينتقض وضوءه یعنی او دسته د کشنی نه ماتیږي په دې باندې و اما تبسم او بل چې د خندای تبسم ده خندای تبسم چې د فلاین قزو نه ماتي وضوء او الوضوء او دس په خندای تبسم باندې نه ماتیږي و صلات او المنز هم نه په خرابېږي وحد القهقه خندای قهقه چې ته ویل کېږي وشاغه درشي قال ویل دي بعضهم بعضهم هو دا چې دماغ یظهر چې ښکارا سپی په دې کې القاف او قاف والها او ها یعنی پښتون سره ها دار کم ویل شي یا قا دار کم وخندل شي دې څخه دې ته خندای قهقه ویل کېږي ويكون وی مسموعا اوریدل له دلره د خپل هم واوري ولې جریانه یا ملګری واوري یعنی دغه هم چې د خپل هم واوري ملګری هم واوري دې ته خندای قهقه ویل کېږي وقال بعضهم بعضی بیا وایي اذا هغه وخت بدت شکاره سي نواجز د زام اخیری غاش کاره سي ومنعه من کده یعنی القراءه د قراءت یعنی د زام اخیری غاش شکاره سو د خندای قهقه دا د بعضو کول دي خو اصل خبره دا چې د چا پر څنګ باندې کوم ملګری ولاړ کاغه ملګری د خندا واوریدل بس دا خندا چې د خندای قهقه ده وحد تبسم خندا چې بیا د خندا ګوره درې قسمه ده یو خندای قهقه ده یو خندای ضحکه ده یو خندای تبسم ده وز د تبسم در شي قهقه دروښو وحد التبسم حد التبسم چې دی ما هغه دی لا يكون چې نوی مسموعا اوریدل له دلره ولا لجریانه نو ملګری لره تبسم هغه خندا ده چې نه دی په خپل واوري نه ملګری واري خالي د شوندان سره د سره ولار شي دغه ته تبسم خندا ویل کیږي و ذکر شوی دی په خقانیه کتاب کې ذکر شوی دی التبسم چې دی لا يبتلو نباتلی الوضوء او دس یعنی د تبسم والا او دس نه ماتیږي وصلات او المنز هم نه ماتیږي په دې باندې په تبسم خندا باندې نه او دس ماتیږي او نه المنز ماتیږي دا شوندان خالي سره دی سوله یعنی نور نه د خپل واوریدل او نه هغه ملګری واوریدل وضحک او دریم قسم چې دا ضحکه خندا ده ضحکه خندا بیا دې ته ول کېږي په سودو پاسدي صلات المنز لا وضوء او دس نه ماتي یعنی ضحکه خندا کوي چا وخندل ضحکه خندا باندې د دې سړي المنز ولاړې د میانځ او دس په دې باندې نه ماتیږي وحد الضحکه حد ضحکه چې د اندازه د ضحکه کوم خندا ته ول کېږي څونه اندازه ده اندازه یکونه چې مسموعا اوریدل له دلره دون جریانه یعنی دای چې په خپل واوري خو ملګری نه واوري دا په پسپس باندې کچیر د په خپل واوریدل په دغه خندا باندې المنز لاړي او داس نه پماتیږي او که ملګری ور سره واوریدل نو خو د المنزم لاړي او داس هم پمات سو هغه باندې هغه بیا قهبل کیږي وکذا د غرکم مباشرت الفاحشه فاحشه مباشرت فاحشه هم ناقضه ماتون کې د لوزو او داسلر که چا مباشرت فاحشه وکي په دې باندې هم او داس ماتیږي عند ابي حنیفه پنځ د امام صاحب او ابي صاحب رحمت الله پنځ د امام صاحب دی دوه وای په دې باندې او داس ماتي خلافا لمحمد رحمت الله په دې کې اختلاف کړی دی امام محمد صاحب وهي د مباشرت فاحشه چې دی اندادي یا مس چې مسکه بطنه نس دا سړی
بطنها د نس سره د ښځې دا خپل نس د نارینه نس د ښځې د نس سره ومښلوي په دې باندې اودس ماتېږي او یا د ښځې د شا سره او ظهرها یا د شا د ښځې سره د خپل نس ومږي په لڅ باندې یعنې کمیس وشی نه وي په میان کې پرده نه وي و فرجه یا فرج منتشر ولاړ یعنې ذکر یې ولاړ وي فرجها د ښځې د فرج سره ومښلوي من غیر حائل وینې په میان کې پرده مرده نه وي یو شی په میان کې نه وي د غیر سره ومښلي په دې باندې اودس ماتېږي و اما مسو مسه کول چې د ذکر د ذکر او اکلو یا خوراک شی د یو شي مما هغه مسته چې مسه کړی وي نار اور لا ينقذو نه ماتي یا لا ينقذو نه دی مات الوضو اودس دغه چا یعنی دغه پر ذکر باندې لاس تیر کې په ذکر له لاس ورول باندې اودس نه ماتېږي یا عندنا په نيز موږ خلاف للشافعي رحمت الله په دې کې امام شافعي صاحب اختلاف کړی هغه کچیر ذکر د مسه کوي یعنی په دې باندې دی اودس ماتېږي ولو حلقه کچیر وخرل سر اسو سر او قلم یا کشنیکل اظفار نکان یو سړی سر وخرای یا د سر کشنی کی یا نکان کشنیک بعد ورسته ما توازه چې اودس تازه کوي سړی اودس تازه کوي ورسته بیا نکان کشنیک بیا سر کشنی کی لا یجب نه واجب علی پر د باندې اعاده را ګرځیدل الوضوء د اودس پر د باندې نه دی واجب چې د اودس را وګرځي ولا امرار نه تیرېدل الماء دوبو علیه پر د ځای باندې ګوره د دانو کان کښنی کړي د دانو کان چې د کښنی که خدا اودس درلودي اوس دا پر د باندې نه دی واجب چې د دانو کان یا لاندې کې یا اودس بیرته د سر را وګرځي دا وب پر تیرېدل ودا نه غواړي اوس بعض خلک وایي چې دا لندېدل غواړي خدا لندېدل نه غواړي اصل خبر دا ده چې دا لندېدل هم نه غواړي او دس را ګرځېدل هم نه غواړي ومن هغه څوک یتیقن کوي چې یقین په الوضوء په اودس کې وشک شکمنو په الحدث په اودس کې اودس دا یقین و چې ما خو اودس درلودي ایا تواز ما اودس مات دي کنه دي په دې کې شکمنو په الوضوء اودس نست علی پر دې باندې پر دې سړي باندې اودس نست ومن هغه څوک شک شکمنو په الوضوء په اودس کې ويتيقن او یقین په الحدث په اودس کې یعنی دا فکر و چې ما خو اودس مات وو اودس مینه درلودي چې ما اودس وکي کمه نه وکي دا د دې سړي اودس چې دی مات دي یعنی د اودس چې دی دا ماتي په علی پر د باندې الوضوء اودس یعنی بیرته به د اودس راګرځي هغه سړی چې په اودس کې یقین وو او په بیا اودس کې شکمن وو نو دا هغه سړی د پاره اودس کول نسته خو دا هغه سړی چې په اودس په ماتولو کې یقین وو خو په دا کې شک ولو چې ته ما تازه کې کمی نه کې د دې سړي باندې اودس دې بیرته راګرځي و من هغه څوک شک کوي شکمن سو په خلالي په میان کې الوضوء د اودس په علی پر د باندې غسل پرمزل فکر یې ول چې دا ځای خو سم نه پریولي دا لاس سم نه پریولي په اودس په میان کې یعنی دا فکرو دا پر د باندې دا پریولل په اودس کې دا مینځ دی او ما هغه شک چې شکمن سو په دې کې چې په کم ځای کې شک دی هغه دې پرمزل و ان شک کچیر شکمن سو بعد تمام ورسه دا تمام الوضوء د اودس اودس یې پرسو بیا شکمن او دا په شابه میزون چې پاته سویدار او داس خلاصو بیا ورسته دا دغه فلا التفت نو فکر دې نه کوي التفات قتل دې ته نه کوي نظر دې نه کوي ما در هغه وخت پورې لم يتيقن چې درڅو پر یقین نه وي که یقین ولو چې دا وچه پاته سوی ده بس بیا به بیرته مینځي او که چیرې یقین نه و شکمن و په دې باندې په دې شک باندې بیا پر د باندې دغه ځای پرېولل نسته یعنی دا پر د باندې نه دی واجب چې دا ځای پرېولي صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين